سلامونه او نیکې هیلې. الله تعالی دې کې روغ او صحتمند اوسئ. قدرمن ښوونکو، تاسو ته ښه راغلاست وایم. د نن ورځې درس موضوع مو د ترافیکي لارښوونې دي. قدرمن ښوونکو، په نن ورځې درس کې موږ درې موخې لرو. لومړی، زده کوونکو ته د مناسب او یا هم نامناسبو ترافیکي کړنو ښودل. دوهم، زده کوونکو ته د ترافیکي اشارو ښودل. او دریم، هم هغه ځایونه کې چې ترافیکي اشارې نشته څرنګه موږ قدرمن ماشومان سړک څخه په امن توګه تیر شي او یا هم زموږ ونډه پکې څه شی ده. اما مخکې پیل د فعالیت یا درس څخه دا ډېر ښه ده چې تاسو قدرمن ماشومانو څخه یو یا څو پوښتنې وکړئ. دا سبب د دې ګرځي چې هغوی پوهاوی هم تاسو پوه شئ او هغوی درس ته نور هم علاقمند کیږي. د بیلګې په توګه تاسو کولی شئ پوښتنه وکړئ تاسو سړک څخه چا سره تیریږئ؟ که ځواب و یوازې، بیا ورڅخه هیله وکړئ سیده راشئ سمت ته او موږ درست ته ښکاره کړئ. او یا هم ترې بله پوښتنه کولی شئ تاسو ځای کې ترافیکي اشارې یا سره اشاره یا د آبرینو کرښې یا سپین خطونه شته دي که نشته دي؟ که یې ځواب ورکړه که یې ورنکړه هېڅ مشکل نه ده، راسئ تاسو خپل عمده فعالیت ترسره کړئ. په دې فعالیت کې دې لپاره چې موږ قدرمن ګلالي ماشومان د ترافیکي اشارو او آبرینو کرښو سره بلد شي، تاسو د انځور ورته ښکاره کړئ. څرنګه چې تاسو انځور کې ګورئ دلته ترافیکي اشارې هم شته او نور عکسونه هم شته دي. تاسو دا درې عکسونه ډېر په مهرباني ورته تشریح کړئ. د بیلګې په توګه ورته ووایئ چې دغه سور تصویر چې ده دا د توقف یا د ولاړېدو معنا ورکوي او دغه بل سپین خطونه چې دي دغه د آبرونو کرښې دي، یعنې دلته باید موږ د سړک څخه تیر شو. او یا هم دغه کس چې ګورئ دلته د ماشومان لاس څخه اخیستي دي، دا یو معلم یا مشر ده او دلته ترافیکي نښې نشته دي، نو د دې لپاره دغه معلم یا مشر دوی د سړک څخه تیروي او تاسو هم باید همداسې وکړئ. اوس د دې لپاره چې ډاډ ترلاسه کړو چې موږ قدرمن زده کوونکي ټول ترافیکي نښې یا علایمو سره اشنا شوي دي، موږ هغو سره یو ګیم ترلاسه کوو. د دې ګیم تاسو کولی شئ دوه رقمه وکړئ. یو یې دا ده چې تاسو ماشومانو ته A4 کاغذونه ورکړئ او یا هم تختې په سر یې وکړئ. خو دا ډېر ښه ده چې هغوی ته کاغذونه A4 ورکړئ. څرنګه چې تاسو په دې انځور کې ګورئ دلته ترافیکي اشارې شته دي او د هر ترافیکي اشارې لپاره یو انځور ده چې دغه انځور د ترافیکي اشارې معنا ورکوي. د بیلګې په توګه دغه سور انځور چې ده د معنا توقف ده. نو تاسو زده کوونکو څخه وغواړئ چې دا یو بل سره وصل کړي یا ورته وایئ کوم سره باید وصل شي. که یې ونشو کولی بیا تاسو ورسره وصل کړئ چې دغه سره باید وصل شي. اوس په آخر کې دې لپاره چې نور هم مطمئن شو چې موږ قدرمن یا ګلالي ماشومانو د ترافیکي کړنو په هکله صحیح معلومات ترلاسه کړي دي، نور تاسو هغوی ته دغه بل عکس ورښکاره کړئ. څرنګه چې تاسو په دې عکس کې ګورئ دلته ښه ترافیکي کړنې او بدې ترافیکي کړنې هم شته دي. نور د هغوی څخه هیله وکړئ چې د هغه ښه کړنې او بدې کړنې توپیر وکړي. بیا وروسته تاسو تختې په سر یو خط کش کړئ، یعنې تخته په دوه برخو وویشئ. یو برخه کې ښه کارونه نصب کړئ او بل برخه کې هغه بد کارونه نصب کړئ. نور تاسو زده کوونکو څخه هیله وکړئ چې راشئ تختې سر ته او هغه کارونه چې هغوی فکر کوي ښه دي هغه ښه خوا کې نصب کړي او هغه چې فکر کوي بد دي هغه بد خوا کې نصب کړي. او هغوی څخه هیله وکړئ چې یو دلیل ووایي چې ولې دا عکس یا انځور یې دلته نصب کړی ده. معمولا ماشومان دې نشي ویلی، دا ډېر ښه ده چې تاسو ورته وضاحت ورکړئ چې دې لپاره دغه عکس باید دغلته نصب کړو. د بیلګې په توګه تاسو په تصویر کې کتلی شئ چې هغه هلک چې فوتبال لوبه ترسره کوي هغه موږ چپ خواته یا بد کار خواته نصب کړی دی. دا دې لپاره دی چې سړک د فوتبال ځای نه ده او د سبب د حادثې کې ګرځي دا کار او د فوتبال لپاره باید پارک یا چېرته لاړ شي چې سړک څخه لرې اوسي. او یا هم د راسته خواته یې موږ یو مشر یا یو معلم عکس نصب کړی دی چې خپل ماشومان یا خپل زده کوونکي د سړک څخه تیروي. نو دا ډېر ښه کار ده چې تاسو هم د یو مشر څخه مرسته وغواړئ او تر څو د سړک څخه مو تیر کړي. مننه کوم، تاسو ته ډېر ښه وخت غواړم. الله حافظ.